Assalamu alaikum. The Skill Builder Institute na په شپږم کلاس کې ویلکم. په مخکې کلاس کې موږ ته هوم په باره کې خبرې کړې وې، یعنی هوم ټیب مې ویلاو. نن کلاس چې کوم دا په داسې وی انسرټس کټای. نو انسرټ چې کوم دا انسرټ چې د سیم پریکټیکل ورک دا ټول په انسرټ چې کېږي. نو ارسی سکرین سایډ په مخکې کلاس کې مې هوم څخه خبرې کړې وې، یعنی دا مې ویلي هوم چې د فونټ سټایل شله انا بعد د فونټ کلر شله لیکل وې سرنګ کوي سرنګ بولټ سي کټ کاپي پیسټ مې ویلي هوم ټیب مې مکمل ویل او په نن کلاس شوی انسرټ وی په انسرټ شوی دا کور پیج دا بلانک پیج دا او پیج بریک دا دا درې ټاپکینه مې نن درته ښیم. فرست تا کور پیج د نوم نه ظاهر ده د کتاب یا د سنوټس فرست پیج چې ته تشا جوړوي دغه فرست کور چې کیمي یعنی ګته چې کیمای اته کور پیج وي به چې کله تاسو په کور پیج باندې کلیک ورته وکې به تاسو شته یو ریډیمیډ کور پیج نه درکړي دي یعنی کیم ډیزاین ته بچاري پا ډیزاین باندې کلیک ورته کوا تاسو کته یو فارمیټ دیر کو به تاسو کته خپل صرف ایډیټ وشکوا لکه ډاکومنٹ ټایټل تاسو ورکوي سب ټایټل سو ورکوي ډیټ سو ورکوي کمپنی نیم سو ورکوي سی ته بچاري به تاسو نه ته اور انټر کوي شي خدا ډیزاین چې کیمه تیار ډیزاین درکو همیشه تاسو تیار ډیزاین نه دا بچاره دا وی چې دا ډیزاین چې کیمه تیار ریجی سرانګه دا دوی خو چې کله په کور پیج باندې کلیک ورته وکړو بیا کور پیج څه داسې وي چې تیار ریډیمیډ فایل نه راغله خالی بس میشته سوی ایډیټ ټایپ شي خو نه دا د میرو د ځکه چې تاغه کیم کور پیج دا تیار ریجی سرانګه به چې کله ته کور پیج تیار وي دا ا دې پر روشه فاست شیپس تا چې کله په شیپ باندې کلیک ورته وکړو فار ایگزامپل راغله شیپ تا دا شیپ نو تر اوسه انا بعد د مې دازو کړځه کا به چې کله ته شیپ راغله به چې سیمر پیجی په فول پیج باندې وي هغه شیپ چې کیم دا اوی ډریګه به چې کله دا شیپ ډریګه داسه چې کله دا شیپ داسه ډریګه انا بعد ویرو شي داسو کا فارمیټ تا فارمیټ شیپ فیل د شیپ فیل نه ته شیپ ته مختلف قسم کلرینه ورکوي شي کیم کلر ته بچاروي فار ایگزامپل دا دوی نه مې دا بیک گراوند ورکا زناب کور پیج داسه وي چې په اشه صرف دغه سه کلر وی بیک گراوند شه زنه داسه وی چې پاشه د اسلامیه کالج پکچر وی یا سکیله پکچر په نو هغه د تشای کته چې کلر ورکوي بیا شی فیل باندې کلیک ورته کوا د دوی نه مختلف قسم بیک گراوند کلر ورکوي شه کچېره ته پکچر لګوي په یعنی اسلامیه کالج ول ایگزامپل مې درکیا کیم د کلی وی هغه بیک گراوند شه هغه پکچر په نو هغه د تشای فرست میز دا کلر ورکا هغه نه بعد بیا می روغلی شیپ تا دغه کدا شیپ مې روغ سب بیا مې درځه کا چې څنګه ډیزاین تاسو ته بچاروي تاسو دا مختلف قسم شیپ دي د کیم شیپ یا د بچاره کیم ډیزاین ته بچاره به تاسو د استعمالوي شي فار ایگزامپل دا شیپ مو تر اوسه د مې دادوي شي کا روغلی شیپ فیل تا د ته کلر ورک بلیک ایغه نه بعد بیا روغلی شیپ تا بیا مې یو بل شیپ راوسته دا شیپ مې راوسته دا مې دادوي شي ډریکا دا مې جوړی چې دغه په دا غوړي شاته تر ډریکا خو یې د شیپ روټیشن پچار دا یعنی دا شیپ مې داسې نه پښه لګی چې دا مې جو تسیدا کو بیا روټیشن دوه طریقې دی په د طریقه چې کله په دا باندې کلیک ورته وکړي دا سره روټیټ کوي شي ایغه نه بعد بل طریقه چې کله روټیټ تر شي به چې کیم انګل شي دا بچاره دا دوی نه تو سره روټیشن کوي شي دا مې کنټرول دی په دا شیپ مې کلیک ورته وکړو انا بعد دا شیپ مې داسې وته روټیټ کا هیڅ چې کله روټیټ کې دا مې په دا دوی شي داسې ایڈجسٹ کړی دا مې دا دوی شي ډریک ورته انا بعد څه قسم کلر ته بچاري د شیپ او دریمه شیپ فیل ته مې دا دوی نه مختلف قسم کلر په اپلای کوي شي اچھا خدا تو کدا غد د شیپ آوټ لاین چې کیمه دا پوت دي کبه چیرې ته شیپ آوټ لاین ته چینج کوي شیپ آوټ لاین کلر یو ته چینج کوي شي یا که چیرې ته وړي چې نه دی پچار بیا نو آوټ لاین انا بعد دا شیپ کوم دا تو کړځه کا از دا شیپ د لون دی یو تر ډریکای بیا ګوره دا شیپ نه میش کاپی وتره خو کاپی مې تشالي و چې کنټرول سی سره کاپی کنټرول وی سره پیسټ یا په دا شیپ ته کلیک ورته وکړو کنټرول डी بٹن پریس کا کنټرول डी سره ډوپلیکیټ ته نه وشي ایغه نه بعد چې کله دا شیپ ته لون دی اسه ډریکه اس د بیا روټیشن پجار چې کله روټیشن تر وشه هیڅ څه قسم ته دا شیپ ته روټیټ کوي دا دوی نه د شیپ ته روټیټ کا د شو ته ډریکا انا بعد بل دغه بیا میږه اس ډاکومنٹ ټایټل ته لیکي ډاکومنٹ ټایټل لاته ویل شي یعنی ته کیم کا ور پیج سیټ کوي دا د تشته پورته سیټ کوي فار ایگزامپل دا شیپ مې روسه او د مې د شي ډریک ورته از ګوره د کیم کلر ته بچاري روغله شیپ فیل تا د کیم کلر ته بچاري د دوی نه ته کلر ته چینج کوي شي دا کلر مې ورکا یا مې بلیک کلر ورکا انا بد د کیم آوټ لاین ته بچاري دریمه شیپ آوټ لاین ته د شیپ آوټ لاین کیم کلر ته بچاري آوټ لاین دی ته چینج کا یا د آوټ لاین سایز ته زیاتوي دا رغ نشلی دا بیا دریمه د کا آوټ لاین ته د دوی نه د آوټ لاین چې کیم دی
سایز ته زیاته وایي شي ایز ګوره دغه دا شیپ مې راوسته په دا شیپ مې ته انټر کای چې دا کور پیج کیم دا مې د انګلیش کتاب د پروسیډ کای یعنی په دا شیپ مې ته لیکای او ته لیکي چې انګلیش بوک به چې کله ته په دا شیپ ټیکسټ لیکه به دا انسرټ ته راشه انا بعد ورشه دغه ورډ چې کله په ورډ باندې کلیک ورته اوکې به دغه یو ورډ ته راغله ایز ګوره چې کله په دا شیپ ته اصلي کول غوړي فار ایگزامپل په دا شیپ مې ته انټر کړ چې د انګلیش بوک انګلیش بوک ایز ګوره د انګلیش بوک مې ته ولیکل ایز چې دغه قسم فارمیټ ته بچاره بیا مې هم شته دا شاله ګوره دغه د کوم فونټ سټایل ته بچاره بیا مې فونټ سټایل ته خلک دغه د فونټ سټایل چینج کوي شي فار ایگزامپل دا مې ته دا مې شتره کیپټلایز ایچ ورډ پچار دا به ما شارټ کټ کی ته شالی وګ چیرې درته یو دی چې تاسو دا یو کیس نه بلکې څه چینج کوي یو خدای طریقه د چې کله رشید ازوي شي به کیپټلایز ایچ ورډ انا بعد بلت مې ته شارټ کټ کی مې ته شالی و چې شیفټ F3 اسرا چینج کوي شي اورډر کې د هوم شي دا زوی نه چینج کوي شي هیڅ ګول دا ټیکسټ مې راوصل په دا شیپ باندې ډریکای خدای لیدل نشي ځکه چې دا ټیکسټ چې کیم دی دا بلیک دی او دا شیپ کلر چې کیم دا بلیک تا وې ته پردا سه وکای چې دا ټیکسټ سلیکشن ورته وکې او د ټیکسټ کلر چې کیم دا تشاله مې دا وته وایټ کې انا بعد وی دا ټیکسټ راکله او دا دوی شوی ډریکای کچېره ته نه فارمیټ چینج کوي ایټالیک کوي بولډ کوي یا انډرلاین کوي به په دا باندې پکړی وستا دا دوی تاسو دا فارمیټ پر چینج کوي شي نو دا شمیشتره د ټایټل ډاکومنٹ ټایټل شو یو وی ډاکومنٹ ټایټل بل وی ډاکومنٹ سب ټایټل ډاکومنٹ سب ټایټل دا ویل شي چې دا انګلیش کتاب دا خو د کیم کلاس ته پورا دا بیا ګوره اده پر بیا انسرټ ته راغلی انا بعد شیپ ته پر ګوره میردل فار ایگزامپل دا شیپ مې ته راوسته کیم شیپ ته بچاروي به دا ته شیپ ته راوسته میر دا شیپ ته راوسته دا مې دا کړی کوړه ایست د شیپ څنګه کلر ته بچاري درې مې شیپ فیل ته به دا نه مختلف قسم کلرینه ته راوسته شي کیم آوټلاین ته بچاروي به دا نه آوټلاین ته راوسته شي आउटलाइन में दाका दे आउटलाइन सेम रा साइज सा बचारे हमें ता उसने दाजो ने दा आउटलाइन साइज उतारा उस साइज से आउटलाइन कलर लिशको ता चेंज को ब्लैक ठीक था रोगली आउटलाइन انا بد بلیک کلر में ورکا ایز ګور ډاکومنٹ سب ټایټل دته ویل چې دا انګلیش کتاب دا خو د کیم کلاس څخه پورا دا یعنی تشه پورا دا بیا د پر راشه انزرټ تا د ورډ نه کاپی او تر وسای شي یا د پر د بل ورډ راوستا اسمه پتا شو ته انټرکای چې فار 7th کلاس یا 8th کلاس فار 8th کلاس ایز ګور دا کدا ټیکس دا سلیکشن دی ورتاو کو بیا روغله هوم تا کته چې وګورئ چې دا بولډ شي انا بده دي چې کیم فونټ سټایل ته بچاروي د دوی نه د فونټ سټایل ته چینج کا به دي سیم کیم کلر ته بچاري روغلي کلر ته د دوی نه د کلر ته چینج کا کیم کلر شي او خوان په قاعده د نه کلر ته چینج کا انا بد ګور دا ټیکسټ اس په دا شیپ باندې نشل نار درې می به د سو کې چې دغه لیکل سلیکشن وتاو کې د زو کو وروشه هم ته د دوی نه د دې سایز کموي شي انا بد شارټ کټ کې می ته شالي وا کچېره ته یو دا وی کنټرول شیفټ ګریټر دین او لیس دین دا شارټ کټ کې می ته شالي وا انا بد د ټیکسټ ته د زو کا شیپ لای کلا سکیم کلر ته بچاره درې مده زو کا سلیکشن یې کوا او کیم کلر ته بچاره به د دوی نه مختلف قسم کلرینه ورکوي شي ایګه نه بعد دا شمیشتره ډاکومنٹ ټایټل بل ډاکومنٹ سب ټایټل بل یو په داسې سمری دا مطلب دا یعنی د کتاب چې کیم دا د چا لیکلا دا د کیم زوی د کاسه کیم ټاپک نه پتا شي منشن کړی دی د سمری د دو پلوسا زنه د سې چې بزنه بوک باندې د توګه ترنا لیکلی وي یا زنه باندې د سمری لیکلی به چې کله د شي سر ټیکسټ په لیکه اده پر رشه انزرټ تا او انزرټ شو د توګه په ټیکسټ باکس باندې کلیک ورتاو کې انا بعد وروشه ډرا ټیکسټ باکس چې کله په باندې کلیک ورتاو کې نو سیم ټیکسټ ته پچاره ار سره د ټیکسټ باکس کیم دا د سویډ راکې ایس په داسې ته دا اوس منشن کوي شه د سمری چې تاسو یو سره لیکه ایکس واي زد اته په داسې لیکای شه فار ایگزامپل مې دغه د رینټ فارمولا ورکړه چې از ایکوال ټو رینټ شیفټ 9 شیفټ 0 دا فارمولا مې ورکړه نو ګورم چې دا دا ټیکسټ راکړه ایز دا ټیکسټ خو راکړه خو د وایټ بیک ګراوند دا د وایټ بیک ګراوند چې کیم دا د ډېر باد پلی د شي به کته چیرې پولیس د وایټ بیک ګراوند نشو کېږي اده پر د پدا شیپ باندې کلیک ورتاو کو انا بعد روغله شیپ فیل تا د نو فیل کا نو د دغه بیک ګراوند ختم شو خو دا آوټلاین یې پوتې دي کبه چیرې د آوټلاین ختمول غوړي بر دریمه شیپ آوټلاین او دا نو آوټلاین کا به د سره د آوټلاین ختم شي انا بعد کته چیرې د شیپ لون د پکچر
इसलिए मैं कलेजो एग्जांपल में दरकड़ो आ तो वड़े या ब्लैक पिक्चर ता पचारे नो पदलों शेप बुंदे क्लिक का और द्रीमा शेप फील आना बद पिक्चर बिचकला पर पिक्चर बुंदे क्लिक होता हो के नो चिकीम दो इसे पिक्चर है सारा भी आ तो इन तम मुख्तलिफ किस्म पिक्चर होता रहो साइज है फॉर एग्जांपल दा तो कम्प्यूटर तो इंटरकाई चिमिश सारा किम पिक्चर दा बेचारे गौरव मिर्जा पिक्चर उधर फ्लिप दा में क्लिक करता हूं को आना बाद में इंसर्ट ये बदे तरीका सर तो से पिक्चर रेट का वाइशी है लोन दे बैकग्राउंड था आना बाद लिखल रहे मुशो के रे बदे लिखले सिलेक्शन होता हो किए आना बाद जरूर से तो का होम था वो किम कलर था बेचारे सीधा जवाब पर इधर सीधा लिखला बेदा इन टेक्स्ट कलर से किम दा आउट चेंज किया बे तो से बैकग्राउंड से पिक्चर या पता तरीका उसर लगा वाइशी है कचरे पिक्चर नहीं था बेचार जरूरत ही नहीं नो दगा साल तो से लिखाई से होता इस गोरे चिकला तो से दगा का और पेज जोड़ के आना बाद जरूर से सेलेक्ट होम से सिलेक्शन पेन में तशालाओ कंट्रोल सर जिससे मर बिना इधर टोले से सिलेक्शन में होता हो किया आना बाद रोशी फॉर्मेट था वो फॉर्मेट से ग्रुप बंदे क्लिक होता हो कि ग्रुप दाना ये ग्रुप जोड़ किया है इस चिकला से उकाई है कंट्रोल एस बटन में प्रेस की कंट्रोल एस तरह से उके रे इस जल्दी पर्सनल दा नौ के किम दो इसे ता बचार दा दो कमिट दो चे पडिक स्टॉप में क्लिक होता हो को इस नौ पर्सनल दा नौ के जिस नौ में के फॉर एग्जांपल दा में नौ में का चिक्का और पेजा आना बाद तो पर्सनल दा नका चे पॉवर डॉक्यूमेंट से ता बचादा ये पीडीएफ से ता बचादा नो मोका बंदे मिश पॉवर डॉक्यूमेंट बंदे क्लिक काई पॉवर डॉक्यूमेंट और पीडीएफ पदा से चे किम डिफरेंट था आई पब्लिक क्लास से तशाई नो दा तो का पदा में क्लिक होता हो ना बाद डेस्कटॉप बंदे में क्लिक होता हो को सेव में का नो दा का और पेज चे किम दा देश मिश तरह ऑटोमेटिकली डेस्कटॉप बंदे सेव हुई इसका तचरे दा कट के या फॉर एग्जांपल दा में क्लोज का इस चिकला दले तो डेस्कटॉप तर्री में नो दा तो का और पेज चे किम दा अबे तो सारा डेस्कटॉप बंदे सेव हुई चेहरे से उसो कवर पेज गोर चिकला पता बंद डबल क्लिक करे बिया डायरेक्ट तो का तो सारा आगा कवर पेज कीम तो जोड़ कड़ाए आ तो सारा डायरेक्ट सेव से नो कवर पेज मुख्तलिफ किस्म डिज़ाइन तो से और कवाई से किम डिज़ाइन ता बचार हुई बस सिंपल तो से शेप इससे मलाज जा किए हर किस्म डिज़ाइन तो से पता रहे क्लियर कवाई से नंदे पर दा का कवर पेज का फीदा सबो क्लास से इंशाल्लाह ब्लैंक पेज और पेज ब्रेक टेबल देवे भी है थैंक्स फॉर वाचिंग